بسم الله الرحمن الرحيم. په دې درس کې به تاسې زده کړئ چې د طبیعي عددونو د مربع جذر عملیه څنګه ترسره کیږي. دا عدد موږ ته راکړی وي چې تاسې د دغه عدد مربع جذر پیدا کړئ، نو دا په تجزیه باندې ممکن زیات وخت واخلي. عمومي طریقه به تاسو ته وښیو. داسې یو افقي او یو عمودي خط کش کاږو، له خی خوانه داسې دوه دوه عددونه سره جوړه کوو. کوم څه پاتې شو هغه یو عدد پاتې کیږي. دلته اوس کله چې موږ دا جوړې کړه، د دغه جوړه چې اوس دلته پاتې شوې ده، د دغه لپاره یو عدد پاتې شو. د دغه عدد دی داسې عدد دلته لیکو چې دا په پخې خط باندې سی له دې سره ضرب سي، په خپل منځ کې سره ضرب سي او دغه عدد ورکي، او یا د دې عدد څخه کوچنی وي. نو که چېرته موږ درې ورکو، درې په درې کې به نهه زیاتیږي، نو درېو نه وړکی بل طبیعي عدد دوه ده، نو دوه په دو کې څلور. کله چې دا موږ ولیکه، دا له دې نه منفي کوو، پنځو نه سي څلور لاړ سي، یو به پاتې سي. کله چې موږ دا ولیکه، دغه عدد چې مثلا موږ پاس دلته په افقي هغه باندې لیکلی ده، دا عدد موږ راخلو دوه چنده کوو، یې دوه به په دو کې څلور سي. کله چې دوه څلور سو، دا موږ ولیکه. اوس په دې بله مرحله کې، دومه مرحله کې، دغه جوړه راښکته کوو. دا جوړه چې تاسو راښکته کړه، نو دا به یو سلو درې دېرش سي. کله چې موږ دا درې دېرش راښکته کړه، یو درې دېرش، نو دا ټول عدد یو سلو درې دېرش سو. دلته اوس ځکه دا په دې ځای کې دا ځای خالي پرېښوده چې دغه مرحلې کې دغه عدد پاتې ده، دلته داسې عدد باید ولیکل سي چې دغه ټول اوس که موږ صفر ولیکو، خو صفر خو بیرته په څلورو کې صفر کیږي. که یو ولیکو، یو به په یو کې یو سي، څلور به په یو کې څلور سي، نو یو څلوېښت کیږي. فرضاً که دوه ولیکو، دلته هم دوه هماغه عدد لیکو، دوه په دو کې څلور به سي، او څلور په دو کې اته به سي. تاسو وګورئ چې دا عدد بیا هم د هغه څخه، د یو سلو درې دېرش څخه ډېر کوچنی ده. دا هم موږ نه لیکو، دا بیرته ړنګوو، درې لیکو. دا یوازې د دې لپاره تاسو ته لیکم سي، تاسو ته دغه طریقه ښکاره سي. درې په درې کې نهه، او څلور په درې کې څلور په درې کې دولس. تاسو وګورئ چې یو سلو نهه ویشت او یو سلو درې دېرش ډېر سره نږدې دي، نو همدا عدد سم دی. دیارلسو نه سي نهه لاړ سي، یو بله دې نه ورکو، څوک به پاتې سي؟ څلور. او دلته څو پاتې کیږي؟ دلته دوه پاتې کیږي. که لاړ سي صفر پاتې کیږي، ضرورت یې نشته. اوس په دې درېمه مرحله کې دا عدد ګوره، څلور خپله لیکو، دغه درې دا ځلې اوس دوه چنده کوو، درې دوه شپږ کیږي. دا بس کله موږ شپږ ولیکه، د دې نه وروسته بیا څه کار کوو؟ دغه عدد هم راښکته کوو، دا ځلې دغه جوړه راښکته کوو. دا جوړه کله موږ راښکته کوو، نو څلور سوه یو شپېته کیږي. دلته تاسو وګورئ سي، که چېرته موږ یو ورکو، څلور سوه یو شپېته مخکې له مخکې موږ ته ښکارېږي چې څلور سوه یو شپېته به وي، نو یو هلته بیا باید لیکو. نو دلته هماغه یو لیکلو ته ضرورت ده، او زیات مخکې نه ځو. یو په یو کې یو، شپږ په یو کې شپږ، څلور په یو کې څلور. یعنی دلته کوم عدد لیکو، په هماغه عدد کې به یې ضربه وو. دا ټول عدد په نور دوه او درې هغه سره نه ضربېږي. داسې بیا موږ منفي کړو صفر، او له دې نه ویلی شو چې د دې عدد مربع جذر څو شو؟ پاس چې څه یې ورکړی دي، درې دوه سوه یو دېرش، دا د دې مربع جذر شو. بل مثال ورکړی دی چې د یو زرو څلېرېست د دې جذر په عمومي طریقه پیدا کړي. بیا لومړی موږ له ښی خوا نه چپې خوا ته موږ جوړې پیدا کوو. کله چې موږ ګوره جوړه پیدا کړه، یوه جوړه څلېرېش ده، بله لاس ده. کوم عدد باید په خپل ځان کې ضرب سي چې لاس پوره کړي یا له لاس نه کمی؟
نو تاسو پوهیږئ چې درې دغه درې که په درې کې ضرب شي څو کیږي نه نه هم چې موږ ولیکه داسې دې نه منفي سي یو پاتې کیږي بیا هغه جوړه راکته کوو دوم قدم کې درې چې موږ ویلي چې درې چې دلته موږ لیکلی ده دا دوه چنده کیږي دا به شپږ سي اوس له دې نه وروسته کوم عدد دلته موږ ورکوو که چېرته مثلا موږ یو ورکوو یو په مغه یو کې به یو شپېته سي کوچنی ده دوه که ورکوو وګوره دوه په اصلا که چېرته موږ دوه وایو خو اصلا دوه شپېته دي دوه شپېته سي دوه چنده سي څو کیږي نو یو سلو څو راځي که درې موږ وکړو درې شپېته درې چنده کیږي نو درې چنده سي ده زیاتېږي یو سلو اتیا ته رسېږي نو هماغه دوه ورکوو خپله ګورو سي دوه سي دوه په دو کې څلور او شپږ په دو کې دولس نو فکس هماغه عدد یې ورکړ دې نه که چېرته منفي سي صفر پاتې کیږي نو موږ وایو سي د دې عدد مربع جذر دوه دېرش دی دلته هم لیکلی شو یا که دلته ولیکو دلته هم لیکلی شو یو پوښتنه یې کړې ده وایي لومړی د دې عدد جذر د تجزیې په طریقه پیدا کوي بل ځل یې په عمومي طریقه باندې پیدا کوي تاسو وګورئ دا اول تجزیه کوو که کله چې موږ تجزیه کوو په پنځو باندې تقسیمیږي څلور پنځه شل دوه پاتې کیږي پنځه په پنځو کې پنځه ویشت بیا هم په پنځو باندې تقسیمیږي نو اته پنځه څلوېښت نهه پنځو کې پنځه څلوېښت صحیح شو دا په درې باندې اوس تقسیمیږي درې په درې کې نهه دا بیا هم نو دلته تاسو وګورئ ګوره دوه جوړې ترلاسه شوې چې هغه پنځه په درې کې او پنځه په درې کې پنځه درې کې پنځلس ضرب دی پنځلس دغه دوه عددونه شو نو د دې جذر مربع که موږ ولیکو سې د دوه سوه پنځه ویشتو مربع جذر مساوي کیږي ده پنځلس سره دا یې د تجزیې په طریقه سره موږ حل کړ دلته تاسو وګورئ سې د جذر په طریقه موږ حل کوو دلته تاسو وګورئ بیا هم جوړې پیدا بیلوو دا جوړه نه لري نو دلته تاسو وګورئ چې دوه ده که دلته موږ دوه ورکړو څلور به سي نو یو په یو کې یو چې کوچنی راسي یو به منفي سي او پنځه ویشت راښکته کوو دا بله جوړه دغه یو چې موږ لیکلی وو هغه به دوه سي دوه چنده دلته اوس عدد داسې عدد پیدا کوو چې هغه په ځان کې ضرب سي او دا پوره کړي تاسو وګورئ چې که چېرته مثلا موږ درې ورکړو درویشت به سي درویش یې دوه ځلې درې ځلې په ځان کې ضرب شي تقریبا درې شلې او څو شپېته کیږي که ګوره څلور ورکړو نو تقریبا څلور په څلېرویشته کې ځکه که دلته موږ څلور ورکړو نو څلېرویش به سي څلېرویش په څلور کې ضرب شي تقریبا تر څلور رسېږي نو که پنځه ورکړو پنځه په پنځو کې پنځه ویشت دوه په پنځو کې لس او دوه دولس تاسو وګورئ سي بیا هم د جذر په طریقه سره او همدارنګه د تجزیې په طریقه دواړو کې موږ پیدا کړی سي د دې عدد د جذر مربع جذر یې پنځلس دی.